علیکم ویلکم ټو زما کله کوټلی کلان په دې وخت باندې اخیری پروګرام دی زجه دا وړو ته ویل دا وګورو دا زمیږه ملمون نه غلی دی غو دا خری په دان اله کا شپه کرا تیسکا شه تیسکا وا شه تیسکا اواز ورکا دا وګورا دا مونږ نه سیستم را وړل دا ملمون نه غلی وو اوه پېښور نه سربندی لوکینا دا موږ ملمون په جیب کې راغلی وو دا وړا او میلی بس اخیری چند لمحه تاست موی ریکارد کهو داشا موی تا نکی دخی شو ولی شنو ولی نمبر رشو یه را کری که سش واقعه و پاتی شو امجد بادر سه موی سر پا دستر اختر که پا میلا که ده اخیری پروگرام ده و تاست بس موی دا اخیری لایف پروگرام کهو لکه دی میلی اولی سر بیا با دی خیر سر کلی تا موی خیجو و دیر زبردست ریز و خوستا میلی ریز و تیرش و و بس اخیری دا چند لمحه تاست موی ریکارد کهو ما شما نو طول ریزه با پیادی میلک بیزیو دا گوره دا شکلونه ایمویا دا ویدیو استازو پا یوتیوب کیم کتل شه پا یوتیوب کیم یا آفیش دی یوتیوب کی چینل ده زما کلی کود لیکلن آ ضروری سبسکرایب که و دا ویدیو دا سمره جی فیسبوک ولدی دا تاسو پا یوتیوب کیم کتل شه ټولو ملګرو ډیر ډیر مننه شکریا چې مو یو ویډیو غوڼې مو کتی او لایک مو کی او کامنٹ مو کو ها مزور ده به کیسه ها ستړی خو نه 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 ما ته بیا دې را کوی ستړی بولو ها اسان ده کار دې موري ها نو بس چری جی دا ملي ریز دا لیریز دا چلیجی هر سپا که چلیجی دا وره دا وره کسما کسم کلانی دی پا که جولی دی زنگوی دی درائی فروتس دی دا غاسی فروتس دی چیکن و فیشی زو پا که دی گنه و جوس والم پا که دیر زیاد را گلی دا وره دا راجا یو زالی بیارولو دی راجا تا درائی فروتس راجا دی خی خوشوانو را دوره ده گنه و جوس والا باید گل سیب جوین شو صبر و زمان محمد عمران و دو بس اخیری ویدیو کهو بیا با انشالله دین آباد کلی تخیجو باید گل سیب و وسیم مولانا ره محمد سلیمان امان علی محمد دی شاید اقبال نواز خان سجاد حسین نعمت فاروق عمران نور بولو تا دیر دو سلامونه او ساس کیا ده یا بگی کنا باز ما تا باز تو باز تو نمبر کی ده باز من نه دیدم نه پوشی باز تو سرور تو دریس تو کی بود کی بود سلام تو سرور تو دقت نه ولا سگه گفت ازو کاری جوری ساس بگی دغه بادامو گاډ وډه میوا چی کوم ده دا لگا ودی نه هر دی خیر دی ویرورا مړه غاډه وړه میوه بدل جرا خسته دو دل دل جوړه ها حدا بیا پریا حالا کم دوزی نه یه بگی تو ایسا بیانا جوڑی نیه قتلی ریز موتی را کالی مزایو که کنا اوز پا دی اخیری لمحاتو که پا سیکلو پا موٹر سیکلو او دا کیلونو باندې غاټو کیلونو باندې لوټره بندوباسه کړه دا اینه دا لوټره وځي اوس او ګورو چې شاخش
خوش قسمت چې ګل نه لکی من دا ټیکټ وځي ا موټر سایکل یې چاره وته کله ولا راوته د وره یو دغه راوته یو هغه راوته دوکا خو نه و نه نه صحیح ها صحیح صحیح سلام بګیو کا وعلیکم السلام علیکم چاته پکې اخترم برکی کوي یا ټول مسافر اخترم برکی ته سبيانه راکوځي سبيانه راکوځي ستړی نه راکوځي پکې نه ها دا دغه دې سترګي نه ګول پسې سړی ها شیخ تعال تکیو لوړو لوٹری ہے لوٹری وہ پوری سچ ہے تم لیکن کا ہو جی بولوں بیچا ہوا تو علیکم مشتاق خان ہی سلامونا وعلیکم السلام وعلیکم میراج خان سلامونا نثار زمان سلامونا کپتان خان وسیم اقبال اکبر حسین سلام کے اکبر کیٹی کے ادھر حسین رفیق الدین عامر پٹھان وحید حسین محمد دینار خان منسپلی محمد ڈی جی وہ زبیر دے اختار مبارک ستر اختار مبارک دول ستر اختر دمیلی ریز وا ونن تین تاریخ و تین نو 2017 دیتوار ریز دا او ٹیم دا تقریبا دغا ٹیم دا لاز دی پاس پینزا زا چی سو بس مو یو وزو آخری ریگارڈنگ مو کو رسا کنا تا بی سو رسا آخری دا ریکارڈنگ دا ویلی چی بیمو سر موبایل کی بیٹریم کام دا کی دے شی موبایل بیٹریم خاتم شی مو ازاد آخری کلپ با بکی ریکارڈ کو پولو کتون کو تا دیر دیر دوا سلمونا داود اللہ کزی جوائنٹ شو کزی تا دیر دیر دوا سلمونا اینڈ عید مبارک تو داود اللہ کزی ویلا تو اڈاڈا پکی ہوا ادے جا ادے جا ادے جا ادے جا نواب خان رور پکی جوائن شو اور نواب خان رور تا عید مبارک اور ڈیڑھ دوا سلامنا وہ ممانا میں سبو سبیا کی انٹرویو کڑی وہ اگرا ہے مو پیج آئی ڈے کی اگرا آئی تھنک چی پارٹ تھری کی شکم دیا ریکارڈ دے اور دو وہ تقریباً ایمو یا سلورم پینزم ویڈیو شوالا ایمو ویڈیو خو تقریباً گینٹا گینٹا ہے وہ ویڈیو بھی نو دوستان موسم دیا وگون ایم شروع شد او دی میلی ریز با او دی وڑو دی میلی ریز با اسکی مانو که چی کم دیا نمیلا دی وڑو بی دو گرا زده تا نو سم نصبری جی تو پا جولو که ناس دی وسیم اقبال یہی چینی سار دتا سلام وسیم اقبال سفری سفری مزہ کئی ہاں بل خوری ہاں اسکریم خوری سنو مانی دا حالا که ملک جب سے گئی ایتو وڑا دا کسا گرا یول نی ہے کن عید مبارک دو جی کم دے ملک سیب دو وڑا روز تی دیو داو ہم نے یدوی خبری ہو کی ویلی چی بیٹری کام آلا سینا بیٹری خات بشی ویا پا کسا پیغام اختر ام برکی بس جسو کم دیو دا ویلیو گوری اگر کنو بالکل جی سب لگے تقریباً
نور مارک صاحب ڈیرا مہربانی جی ڈیرا مہربانی خیری مہربانی ہاں جی بسوں سے مجھے دے خیر اثر روانگی شوا تو سا امجد بدر صاحب جی کوم دے گورے مجھے ڈیر غام کئی دغه دے اور آئس کریم امرا درا غسو اور ارشد بھائی مجھ صرف فرسٹ ٹائم دل تپ ملا کہ ارشد بھائی سنگا چل دے میلے والے ذرا صحیح ہوا کرنا صحیح نہ ہوا سنگا چل دے سکا میں سکا میں بھی شہ نا میلے کے پہلا سالو کرنا ونیلا چاکلیٹ اور اسکریم دیکھا زبردست کون والا جو بھی والا بلے نو آپ اس وقت بشیر خود ہی دیکھی ہو ربیتا اور سرو کو بول رہا ہوں مجھ سے راوی کہنا بے بھی بوز ہوتا بے بھی بوز ہوئی بھی رسی عمران خان یہی برمنگم نے جی سلامونا ٹو آل اینڈ ارشد عمران خان ارشاد الدین صاحب ٹول ملگر تو ڈیر ڈیر دوا سلامونا زید عمر صاحب جوائنٹ شو او دادی میلے کوری جو دتومو کو انشاءاللہ او امید لرم چی ویڈیو گانے بمو دینن ریز دی میلے دی ستر اختر خواشی وی انجوائے کڑی بموی او بس مو یا خپل ڈیوٹی او کلا اس کلی تخیجو ٹول ملگر تو ڈیر ڈیر دوا سلامونا انشاءاللہ بد نوی کلپ سر بیا زیری جو پا زما کلے کوٹ دی کلان فیس بک پیج آئی ڈے بانے اجازات غورو اللہ حافظ اللہ پامان